السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ښه راغلاست دوستانو. دې درس کې به موږ زده کوو چې پریزنټ انډیفینټ ټینس کوم ټینس دی. دویم نمبر دا چې دې ته پریزنټ انډیفینټ ټینس یا فعل حال مطلق ولې ویلی شي. دریم نمبر دا چې کومې جملې دي د پښتو چې هغه به موږ پریزنټ انډیفینټ ټینس ته اړو. او څلورم نمبر دا چې د پښتو کومې جملې موږ پریزنټ انډیفینټ ټینس ته اړو، انګلیش ته اړو، نو د دې دپاره اصول او د دې دپاره رولز څه دي. نو انشاءالله دا څلور واړه خبرې به موږ په دې درس کې زده کوو. او اهم خبره ده که تاسو د ټولو ټینسونو تعارف او پیژندنه غواړئ نو د دې نه مخکې زموږ یو مختصر ویډیو شوې ده، تاسو په یوټیوب چینل باندې هغه هم کتلی شئ. خو راځئ اوس د پریزنټ انډیفینټ ټینس پہچان او د دې پیژندنې ته. لومړی د پریزنټ انډیفینټ ټینس معنا وایو. پریزنټ معنا موجوده، انډیفینټ معنا مطلق او ټینس معنا زمانه، یعنی موجوده مطلقه زمانه. او دې ته په پښتو، اردو، پارسی، عربی کې فعل حال مطلق ویل شي. فعل یعنی یو داسې کار، حال چې د موجوده زمانې سره تعلق ساتي. مطلق او مطلق وي یعنی د یو خاص وخت سره چې دی هغې سره تړلی نه وي او معین نه وي. د دې وجې نه په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې مونږه ډیر قسمه کارونه چې هغه د موجوده زمانې سره تړل شوي دي هغه مونږه راجمع کوو. لکه مثال په طور باندې هغه کارونه چې کوم په روزانه بیس باندې روزانه زمونږ معمول وي هغه کوو، هغه مونږ په پریزنټ انډیفینټ کې وایو. لکه مثال په طور زه سهار 8 بجې پاسېږم، یا زه سهار چې دی 8 بجې سکول ته ځم، یا د قرنګې زه ګاډی چلوم، یا زه درس ورکومه، یا زه خپله سبق ویمه. کوم چې زموږ روزمره کارونه دي، زموږ معمول دی، دغه قسمه کارونه دا ټول موږ په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې وایو. بل د دې نه علاوه هغه کارونه هم موږ په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې وایو د کومو به چې موږ له اوس څخه ابتدا کوو، اوس پې شروع کوو. لکه مثال اوس زما اراده ده پاسېږم او زه بازار ته ځم. چا مانه تپوس وکړه چې ته څه کې، نو زه به ویم چې آی ګو ټو بازار، زه بازار ته ځم. د اوس نه زما پاسېږم، اوس دا کار کوم، نو دا به زه په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې وایم. بله خبره ده چې د پښتو کومې جملې دي چې هغه به موږ پریزنټ انډیفینټ ټینس ته اړو. نو موږ وضاحت په دې تیره خبره کې ذکر شو چې هغه جملې چې کوم د موجوده وخت سره تعلق ساتي او د هغې ابتدا به موږ اوس په دغې ساعت باندې کوو، دا موږ په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې وایو. بل هغه جملې چې کوم موږ په روزمره معمول سره کوو، روزانه یې موږ کوو. لکه مثال موږ ته څوک وایي چې ته څه کې، نو زه ورته وایم آی ټیچ، زه ټیچینګ کوم، درس ورکوم نورو ته. یا څوک وایي ته څه کې، زه ورته وایم آی ډرایو، زه ګاډی چلوم. یا د قرنګې د دې نه علاوه اوس چې کوم زه یو کار شروع کوم دا موږ په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې وایو. لکه مثال زه اوس پاسېدم او ورځم ګیټ چې دی هغه کولاوم یا هغه بندوم. ما نه څوک تپوس وکړي ته څه کې، نو زه ورته وایم ګیټ بندوم. ډوډۍ خورم، د قرنګې کرکټ لګوم یا چیس کم. نو دا ټول کارونه به موږ په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې وایو. خو دا خبره ورسره ضروري ده چې دا کار موږ شروع کړی نه وي. که موږ شروع کړی وي، مثال چای څکو او موږ نه څوک تپوس وکړي څه کې، نو زموږ خو چای جاري ده، دا به موږ بیا پریزنټ کنټینیوس ټینس کې وایو چونکې زموږ کار جاري دی. خو که موږ شروع کړی نه وي او اوس څخه ابتدا کوو، نو دا به موږ په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې وایو. اوس پریزنټ انډیفینټ ټینس ته چې موږ د پښتو جملې هغه اړو، د دې دپاره رولز او د دې دپاره اصول څه دي. نو یو خبره ده چې پریزنټ انډیفینټ ټینس کې بعضې ساده جملې وي یا هغې ته چې دی مثبت جملې ویلی شي چې په هغې کې نه یا سوال په هغې کې نه راغلی، دې ته مثبت جملې ویلی شي. لکه په هغې کې اثبات وي د یو کار. لکه زه ویمه زه بازار ته ځم، زه ډوډۍ خورم، زه چیس کم، زه خط لیکم، چې یو کار پکې ثابت وي دې ته وایي مثبت جملې. نو مثبت جملې یا انګلیش کې دې ته افرمیټیو سنټنسز وایي. افرمیټیو سنټنسز یا مثبت جملې چې کله موږ انګلیش ته اړو، نو اول به موږ سبجیکټ راوالو چې کوم د دې کار کوونکی دی یا د چا باره کې موږ خبره کوو، اول به هغه راوالو
د هغې نه وروستو به موږ بیا ورب راوالو، خو د ورب فرست فارم چې دی هغه به موږ راوالو. نو دا به موږ سره په خپله پریزنټ انډیفینټ ټینس ته واوړي. لکه مثال په طور باندې وایم زه ځم، دا کار څوک کوي؟ زه. نو اول به زه ولګوم، زه دپاره انګلیش کې موږ وایو آی. دویم نمبر زم، نو د تلو دپاره موږ ګو وایو. فرست فارم به زه ولګوم، نو زه به وایم آی ګو. سبجیکټ به ولګوم، د هغې نه وروسته به فرست فارم اف د ورب ولګوم آی ګو، زه ځم. دقه رنګې که وایو چې موږ ځو نو وایو به وی ګو. که وایو چې ته ځې نو وایو به یو ګو. دقه رنګې که وایو چې هغوی ځي نو وایو به دی ګو. یعنی کله چې موږ سره سبجیکټ، تاسو کتلی شئ دلته که چېرته موږ سره سبجیکټ یعنی د چا باره کې چې موږ خبره کوو هغه موږ سره آی یا وی یا یو یا دی راشي یا پلورل نون دوه نومونه راشي، نو بیا به موږ صرف ورب لګو، یعنی آی ګو، وی ګو، یو ګو، دی ګو. دغه رنګې که موږ وایو چې زه کرکټ لګوم نو زه به وایم آی پلی کرکټ. که وایم موږ یې لګو وی پلی کرکټ. که وایو ته یې لګې یو پلی کرکټ. که وایو چې هغوی لګوي نو وایو به دی پلی کرکټ. یعنی موږ به همدا سبجیکټ راوړو، د دې نه وروستو به موږ صرف ورب ولګو. خو که چېرته موږ سره سبجیکټ هی راشي یا شي راشي یا اټ راشي یا سینګولر نون راشي، تاسو دلته کتلی شئ، نو بیا به موږ د ورب سره د اس یا د ای اس اضافه کوو، یعنی ورب پلس اس یا ای اس. ورب به مو لګو، ورب سره به اس یا ای اس جمع کوو. خو دا خبره ضروري ده چې کم وربونه داسې دي چې هغې سره به موږ د اس اضافه کوو او کم داسې دي چې هغې سره به موږ د ای اس اضافه کوو. نو کم وربونه د هغې اخره کې چې اس اچ، سی اچ، ایکس، او، اس یا زد راشي نو بیا به موږ د ای اس اضافه کوو. او که چېرته د دې نه علاوه نور حروف د یو ورب په اخره کې راشي نو بیا به موږ صرف د اس اضافه کوو. اوس دلته موږ سره لفظ دی ګو. لکه مثال زه وایم هغه ځي نو زه به هی راوړم، نو چې کله سبجیکټ هی شي نو موږ به د ور سره د اس یا د ای اس اضافه کوو. نو زه به د هی ګو په ځای باندې هی ګوز ویم. دقه رنګې که زه ویم چې هغه ځي جینۍ وي نو زه به بیا د شي ګو په ځای شي ګوز ویم. که ویم چې دی ځي نو زه به بیا ویم اټ ګوز. دغه رنګې ویم که سینګولر نون یعنی واحد نوم راشي یو کس وي، نو لکه مثال زه ویم علي ځي نو زه به ویم علي ګوز. دغه رنګې که زه ویم هغه کرکټ لګوي نو زه به وایم هی پلیز کرکټ. هلته موږ ویل آی پلی کرکټ، دلته موږ وایو هی پلیز کرکټ، شي پلیز کرکټ، اټ پلیز کرکټ یا علي پلیز کرکټ. دا خو شوې موږ سره مثبت جملې، یعنی کله چې یو کار ثابت وي او کار کیږي نو موږ به سبجیکټ نه بعد د ورب فرست فارم لګو. خو که چېرته موږ سره منفي جملې راشي یعنی یو کار نه کیږي نو بیا به موږ ډو ناټ او ډز ناټ لګو. لکه سبجیکټ نه بعد به موږ ډو ناټ او ډز ناټ راوړو. لکه مثال په طور زه وایم چې زه نه ځم نو آی ډو ناټ گو، موږ نه ځو وی ډو ناټ گو، ته نه ځې یو ډو ناټ گو، هغوی نه ځي دی ډو ناټ گو. یعنی که سبجیکټ موږ سره وی، یو، دی او پلورل نون دوه نومونه راشي نو موږ به سبجیکټ نه بعد ډو ناټ لګو او ورب فرست فارم به لګو. او که چېرته موږ سره سبجیکټ هی، شي، اټ یا سینګولر نون راشي نو سبجیکټ نه بعد به موږ ډز ناټ لګو. لکه مثال موږ وایو هغه نه ځي نو هی ډز ناټ گو، هغه جینۍ نه ځي مؤنث وي نو شي ډز ناټ گو. که وایو چې دا نه ځي نو وایو به اټ ډز ناټ گو. او دغه رنګې که یو کس وي نو موږ به د سبجیکټ نه بعد ډز ناټ لګو. لکه مثال علي نه ځي نو علي ډز ناټ گو. دا شوې موږ سره نیګیټیو سنټنسز، نیګیټیو منفي جملې. که چېرته موږ سوالیه جملې جوړو لکه اوسه پورې به موږ ویل زه ځم، موږ ځو، ته ځې، هغوی ځي، نو موږ به ویل آی ګو، وی ګو، یو ګو، دی ګو. خو که چېرته موږ سوالیه جملې جوړو نو موږ به ډو سرته ولګو. خو که چېرته موږ سره سبجیکټ آی، وی، یو، دی راشي یا پلورل نون وي نو موږ به ډو سرته ولګو، موږ سره به سوالیه جمله جوړه شي. مثال زه وایم زه ځم نو آی ګو، که وایم آیا زه ځم نو ډو آی ګو. دغه رنګې آیا موږ ځو ډو وی ګو، آیا ته ځې
ډو یو گو، آیا هغوی ځي؟ ډو دی گو. خو که چېرته موږ سره سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر نون راشي نو بیا به موږ د ډو په ځای باندې ډز سرته ولګو. لکه مثال موږ وایو آیا هغه ځي نو ډز هی گو، آیا هغه ځي جینۍ نو ډز شي گو. یا موږ وایو آیا دا ځي نو ډز اټ گو. یا وایو یو کس یادو نو مثال لکه موږ وایو آیا علی ځي نو وایو به ډز علی گو، ډز به بیا سرته لګو. یعنی په سوالیه جملو کې به موږ ډو او ډز سرته لګو. که سبجیکټ موږ سره آی وی یو دی یا پلورل نون راشي نو ډو، او که چېرته موږ سره سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر نون وي نو ډز به موږ سرته ولګو. دا شوی موږ سره سوالیه یا انټراګیټیو سنټنسز. او که چېرته موږ نیګیټیو پلس انټراګیټیو سنټنسز جوړو، یعنی سوالیه وي نفي وي، یعنی سرته آیا هم راغلی وي او وروستو پکې نه هم راغلی وي. لکه مثال زه وایم آیا زه نه ځم، آیا موږ نه ځو، آیا ته نه ځې، آیا هغوی نه ځي. نو د سبجیکټ نه سرته به موږ ډو ولګو، بیا به سبجیکټ ولګو، بیا به ناټ ولګو، بیا به وروستو موږ ورب ولګو. لکه مثال ډو آی ناټ گو، آیا زه نه ځم. ډو وی ناټ گو، آیا موږ نه ځو. ډو یو ناټ گو، آیا ته نه ځې. ډو دی ناټ گو، آیا هغوی نه ځي. خو که چېرته موږ سره سبجیکټ آی وی یو دی وي نو موږ به ډو لګو. او که چېرته موږ سره سبجیکټ هی شي اټ یا سینګولر نون راشي نو بیا به موږ سرته ډز لګو. لکه مثال ډز هی ناټ گو، آیا هغه نه ځي. ډز شي ناټ گو، آیا هغه جینۍ نه ځي. ډز اټ ناټ گو، آیا دا نه ځي. ډز علی ناټ گو، آیا علی نه ځي. تھینک یو فار واچینګ. ستاسو د کتلو ډیره زیاته مننه. که ستاسو هر قسم سوال وي یا ستاسو تجویز وي تاسو په کمنټ سیکشن کې پوښتلی شئ. ډیره مننه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.